داغی نباید یه روز سوال کرده چی دا عربیان اکثر سنت نکی مدس خبره الجواب یو خود دا خبر پریده چی سعودیان دا چل دیر که عربیان دا چل دیر که خپل زن تا کتا غواری چی خپل گریوان که سره گروه چی ماگی کم کم کمه خوی دو خبری را تنگی کردی دوی سنت نکی و دوی سنت نکی دیسی عام تا پوشو که جو سره سنت نکی دیسی داغ دی بل دا چی یو قوم پورن خطر دی و کمی دل آسا دم نه انصافی ده او من که چی کمی کمیانی دی آغا خصوصا دی سعودیانو که چی کم کمیانی دی آغای با مخ که زمان دا غدی سی لگه غرونه یو سلی سنت پری دی دا کمی دی زده مسلی زرازمه یو سلی تا عقیده نده معلومه یو سلی خپل رب نپیجینی یو سره قبرونو ته سجدی لګی یو سره تعویذونه استعمالی یو سره درگاونو دربارونو لزی یو سره عقیدی کمزوری دی غلط عقیدی دغه نقصانی که دغه نقصانی د سنت چینه کوي نقصانی دی د عقیده نشتی نو دا یو خبره ده ساتي به راځو دې مسلې ده د سنت چې کوم د منځ سره یې دې ته سنت وای موږ ټول د سنت وای یو پرزی پرز واجب او سنت دا پرز و واجب چی ہوتو ہوئی دا دی مطلب دائی چی پا کولو سواب دے او پا نکولو عذاب دے او سنت چی کل اوئی لیشی دا غیر مطلب دائی چی پا کولو سواب دے پا نکولو عذاب نیشتی دا خوالی و قیده ہے دا ساتھی دا یو قانون یاد کی جان سرا حدیث کی در ازی چی پا رسول سم پسی و بدور آگئی رسول سم نے دا اسلام تا پوچھ گو اسلام ستا ہوئی سکول غاری رسول سم تی پینزم انزونی پشپاو بورس کی کله چې رسول سم دې مجلس نه وته نه بدوان خو سادهګان خره کې په دغه لار لار کې وی وی په لامې د قسمی نه به ډیرو مو نه کوم اسی دې وی د قبا کو رسول سم افلح ان صدق دا سره کامیاب دې کې رښتیا وي د دې نه ثابت شو چې پرز مو ځکه کم یو دې هغه د پنځه مو نه وي دا واجب دې رسول سم دې ته دا و خو خدای سره سره دې ساتي همیشه سنت نکول د دلیل له د دې سړی په بدینه باندې او دلیل له په دې باندې چې دې سړی سره د دین قدر نشتی اگر که بعض علما ګور دمو چې دې سره ګناګاری خونه د ګناه د فتوا په لګول کله کله سړی پری دی بیماری په سکار کې مصروف وي ان شاء الله د حرج نشتی موږ دا سړی خبر کو چې همیشه پری دی په کار د مسلمان له چی دید دی منزون حفاظتو کی او کچر تا دپاتی شی قضا دی رو گرزی گور دی را پر قضا مشتی علماء وی کم سڑی چی سنت پری دی رو رو دی دی سر عدد شی بی دویم مرحل داری چی بی رو رو دا پرز منز پری دی تبایی در تبایی دروازه دی چی کل سڑی دا سنت امیشه پری دی زکر امام ابن حجر رحمه اللہ دغا اعرابی دا حدیث چی کم دی بدول دی شرح کولا ای کی بی دا خبر کردی دا کم سڑے چی ہمیشہ دا سنت پری دی دا سستی دلاسا دا بے رغبتی دلاسا انہوں دا فسق و فجور دے وی دا فسق و فجور دے اوی پا دی بانی وعید را گلے امام ابن حجر ناشنا دلیل ذکر کرے وی دلیل داری چی رسول سنجی من رغب عن سنتی فلیس منی سوکی زمان داری نوار دے زمان پا امت کینے دے رسول سنجی لار داو جابا دا سنت کول اللہ دا چی سپر کی پر خود سنت دی سوائے در سحر در سنت ہونا درشان اگو امام ابن حجر وی صحابہ کرامو اگو طولو در طریقہ چی در سنت بے میں شکوال سوائے در سفرنا نو دے در مسلمان شان دے چی دے در پرز منزل سر در سنت بکی در دی پریخو در ندی پکار دوام بینے پکار اگو کلنا کلنا چی در چان پاتی شی نو در غی سر گرانگاری گینا واللہ عالم دغینه به سوال لے چې سړی یوازې مونږ کوي نو دا بس خلک کوئی جمعه تر نن یوازې مونږ کوي دایره پر اقامت کوي دا طریقه دی صحیح ده که صحیح نه ده الجواب علماء په دې خبر باندې قول اتفاق دی چې کم سړی را نه وته جمعه ته او یوازې مونږ کوي او د بانګونه وی اقامت یونه کو مونږ یې صحیح ده ځکه چې یو پر بانګ ویل شي اقامت شي کم چې وی جمعه کې مخ کې شي نو بس در دره طریقه در دره موز در سیده خو علماء داوی لکه امام شافعی رحمه الله وی چه سڑه جمعه ترانه نوزی
او منز کی زن لو اقامتو کی نو ما تا سوک دیسی نده معلوم علماءو کی چا غد دی کار خلاب ته نکه سره اقامتو کی رن نوزی بانگو اقامتو کی نبدی کی اس حرج نشتی او قتاده رحمه الله امام قتاده رحمه الله وی لا یأتیک من شهادت ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله الا خیر وی دا گوی چی تور کی چا شلو لا اله الا الله وشلو محمد رسول الله وی خیر نالاو بگی نور سنشتی خیر بگی ده درشان انس بن مالک رضی اللہ عنہ ثابت تھی او امام بن ابی شیب رحمہ اللہ دا روایت را وڑے دے چاگے وہ پھر جمعات تننوتو وقد صلو او غوی منز کرو فامر رجلا فاذن و اقام نیو سلیت امرو کو اگر بانگوی او بے اقامتو کو دا روایت سندن خسائی دے نو درشان چسوک جمعات ترننوزی کہ اقامتی اوکو اس حرج بکی نشتی او کوئی نکو نهم سحرج بکی نشتی واللہ اعلم دا غینا با دیو روح سوال کرده اگه دا چی او سره پا صفونو پسی شاعتا یعنی صفونو پوری او دی دری صفون نشاعتا یوازی منز کی دا منز کی گی او کنا جواب وی دا امام ابو حنیفه رحم الله دا مذب پرانا کی راک الجواب و بالله التوفیق اگه دا چی اول خود دا خبر کول چی جواب راک دا امام سب پا مذب دی سمت لب دی من چی دل جواب در کول دا با انشاءاللہ پا مذهب دا محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم او پا مذهب دا امام ابو حنیفہ بمیزگی چی امام ابو حنیفہ رحم اللہ وی کم زگی سید اسم اللہ وشدہ چا مذهب دے ویدہ زمان مذهب دے بس دا امام ابو حنیفہ دا مذهب دے زبتا تا پوری خبر بانی حدیثون او خیمہ ہم دا مذهب دا امام ابو حنیفہ رحم اللہ دے دا سوال چی کسرے کسرے دیسے ہوئی چی دا امام شافی تری قرات او خیمہ دا امام ابو حنیفہ پخپل منگ داوائیو پخپل طول داوائی چی دی امامانو کوشش کرده ده قرآن و ده حدیث ده بین اولو نو چا گوی قرآن و حدیث بین کرده نو تبیر تا پوس اولی دیو خاص مولا پا باره که چی ده سوی اگو قرآن و حدیث بین کرده نو تبو آیا قرآن و حدیث ده مسئله که سوی خب بیام جواب ده مسئله ورکو که ده رو بی مطمئن کی گی و که نه خدا جواب با انشاءاللہ ده رسول سلم ده حدیثونو پرنا که یوازی کسی در صفونو نشاط موز کهی صحیح خبر داره چی در موز نکیی یوازی یو سره چی در صفونو نشاط ولاری در موز نکیی در صحیح خبر دار پا دیمان دلیل لی امام احمد بن حنبل رحمه الله در روایت روڑه دی در علی بن شیبان رضی اللہ عنه ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم رأى رجلا یصلی خلف الصف رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس صف نشات اور اڑی وازی منسک فلما انصرف قال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم چکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ختم کو ورتے ہوئے اگر تواز کو دے خورا شاہ منس ختم کو ودا منس بھی ہو کا فانه لا صلاه لمنفرد خلف الصف منس نکی گدا غسڑی چ یوازی د صف نشات ولاری او دا حدیث حسن درجہ کی دی دنیا شواہد دی دوس در رسول صلی اللہ علیہ وسلم کم علماء چی داوی چی نکیگی اگوی یو سو جوابون ورکی او مختصر بدا اگی جوابو کو دا جوابون جواب باو کو اگو داوی چی دا زنانی چی شاید یوازی ولاری دی منسن کی لگا حدیث کی درجی کن صحیح بخاری سے مسلم حدیث تے انس بن مالک رضاوی چی فقمتو انا والیتیم ویزو یتیم پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم والعجوز من ورائنا او خزا کم زی کو بدرے دا اگر زمان نمی شاید ہوگی اگر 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 واضح والا رہا نددی جواب دا دے چی دا خود خزو مسئلہ دا دا مسئلہ چا دا پارا دا دا خزو را پارا دا دلتا خبر عام دا جماعت دن سڑے رہی شیابا سکے دا خود خزو خاص مسئلہ دا چی کم مسئلہ دا خزو خاصی اب اگر دا پری خود بکار دی بس دا خبر کئی وی ابو بکر رضی اللہ عنہ چی دا دروازی سر رکو اکڑا او دی صف تر آگے نو دا دروازی نا دا صف پوری دے یوازی نو دا دا منسن گوشو جواب آگا دا دے چی مسئلہ دا روانے چی سڑے منس پورا کئی مگو دا منس نکی دا خود دیو سو سکن دو دا پار دا خود سارا جنشت دیو دا ایک فرق تا خباس سوئی دا علماء گورا پکبل بانی ناشنا را دونے کئی چی چا زر جوندے آگا دا علم سڑے شوق پیدا کی بس دا دلیل ورکی وی عبداللہ بن عباس چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم شپی تاجود چی کول رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوب غلط طرف ہو درے بکم طرف ہو درے
په ګس طرف بوده رسول سلام د غوګ نه وړو او شاته را تاو کوم زیته د خیته وې دې شاته را تاو شې د یواز جلو دې شاته را تاو شو د ټیم کې د یواز جلو د دې مو څنګه وشو جواب دې مسلې دارې چې عبد الله بن عباس شاته ولر نو تیر شوی وو او د تیرېدو مسلې جدا ده او د ودرېدو هغه جدا ده بعض علماء داوی وی دیزی که چه رسول سمید چه لا صلات وی دیدی مطلب دانی چه موز نکی گی مطلب دانی چه موز کامل نده دا مسئله دا بعض یاران پلی دقیق کمرا پیخی وی دا چه سور فاتحین بغیر موز نکی وی دلتا مطلب دانی چه موز کامل نده زکر استاد خبر او منو موز کامل نده اولی بخل کمانی نقصانی موزو نکی خب بیا دا خبر دیم غلط تره چه دلتا دا مطلب دانی چه کامل نده دلتا مطلب دانی چه نکی گی دلیل پیس ده رسول سمید سلی تسوی بیوکا جو موز کامل نه سر مسئله ده بیا رسول سم څنګه سړی توي چې بیوکا حدیث کې درځي امام ابو داود امام ترمذی رحم الله راوړی دا واجب سره ده حدیث ته چې رسول صلی الله علیه وسلم یو کس ورید رجلا یصلی خلف الصف وحده یوازی ولا رسول صلی الله علیه وسلم فامره ان يعيد صلاته رسول صلی الله علیه وسلم بیوکا دا واجب فتوا ده وی دا موز بیوکا نه شي اوس دې مسئله لرازو چې ته جمعه ته نه رالې او په صفونو کې بالکل ځای نشته ته په صفونو کې وګرځې د خو دې ستا داسې ځای میلاو نه شي چې ورننوځې خصوصا چې د هغه خلکو جوماتونو ته ورننوځي چې هغه د رسول سم په طریقه باندې بالکل عمل کوي د هغوی خپې د خپو سرې اوږې ده اوږو سرې په هغې کې ځای نه چاته نه میلاوېږي او که دغه جوماتونو ته ورلې چې په خپله مرضۍ څوک یو لیش مخی تا ولاری سوک شا تا ولاری سوک خیط رب تا خواشوی سوک گست تا خواشوی سوک شا تا دا ایسی سر ایلر لگولی چی خواب بلگی سوک ستنی تا ولاری نو بدلی که بیچی دا کسان لگو ولا قینو دا او تو کسانو زی بگید نور روزی خوکی او سکه او کس را اگر زیو تا ملاو نشو چی زی ملاو نشو نو اللہ یفتق الله ما استطعت سمر ستاقتی دومر بخبرک منی باقی با عملک نبیت شاعت موز کولیش یوازی دا په هغه وخت کې چې کله په صفونو کې ځای نه وي بعض علما دا وایي چې د دې مخکې صف نه به یو کس را شاته کي او په دې کې هغوی یو حدیث ذکر کوي چې امام طبراني رحم الله راوړی دی وایي په هغې کې داري چې یو کس به دې شاته راښکو دی رسول سلم ورته وایي چې یو کس به دې د دې صف نه شاته راښکو دی خو دا حدیث سندن ضعیف دی او په دې کس راښکودو کې د مخکې صف نه شاته درې نقصانات دي اولنی نقصان داره چې تا چې کله دی راخ کو د شاته دی کو هغه اولنی صف تی نیمګړی کو او رسول سم سوی په صفونو کې خالی ځای نه پرې دی نو ته یو دا کار وکړه دیم دې دا ظلم وکړو چې ولې ته دی د غوره ځینې را شاته کې هغه راغلی دی وختي نو دی ولې را شاته کې درېمه دا چې په ده باندې دې تشویش جوړ کړو موز دې په خراب کړو خوشبو دې په خراب پکړه نو صحیح خبره دا ده چې کله ته جومات ته را ننوتې او صفونه ډک شوي وو وګوره که ځای به کې میلاو شو صحیح ده که ځای میلاو نه شو نو شاته یوازې ستا مونځ کېږي خو یو کس شاته راکاږمه ځکه چې دې باره کې دا حدیث کمزوری دی سندن والله اعلم.